او دوکاندارانو ته خواست دی چې د خپل دوکانونو د حد نه بار نوزي او د تجاوزاتو نه پرهیز وکړي. د هسپتالونو او د سکولونو مخکې غلط پارکینګ مه کوئ. ټول ګاډي د حد رفتار نه کړئ. کوشش کړئ کې بندې خلاف ورزي نه کړئ. تمام موټر سایکل سوار هیلمټ کا استعمال لازمی کریں. تمام ڈرائیوران سے درخواست ہے کہ وہ زیبرا کراسنگ کا خیال رکھیں اور پیدل چلنے والوں کو راستہ دیں. ٹریفک سگنل کا خیال رکھیں. وقتی خریداری یا دیگر ایمرجنسی میں دوسری گاڑیاں مزدہ رکشہ بس ٹیکسی وغیرہ ان کا انتہائی بائیں طرف استعمال کریں. بغیر منظور سے رستے میں سواریاں نہ بتائیں. تمام چھوٹی گاڑیاں لین ڈسپلن کا خیال رکھیں. تمام کمرشل گاڑیاں دائیں لین پر نہ آئیں کیونکہ دائیں لین اوور ٹیک اور یو ٹرن آرمی پولیس اور ایمبولینس کو راستہ دیں. تمام پیدل حضرات روڈ کراسنگ کے دوران روڈ کراس کریں. تمام تاجران پار نہ کریں اور تجاوزات سے پرہیز کریں. بچوں عورتوں اور بوڑھوں کا خاص خیال رکھیں. ٹریفک قوانین کی پاسداری نہ کرنے پر آپ کو چالان بھی کیا جا سکتا ہے. ٹریفک قوانین پر عمل کریں اور ایک اچھے مہذب شہری ہونے کا ثبوت دیں. سبب جوڑی دیشی دا سیٹ بیلٹ استعمال پابندی سے کرے اور دوران ڈرائیونگ دا سگریٹ نوشینا پرہیز کریں. دا تور شیشو دا گاڑو استعمال ولونا پرہیز کریں ولی چی دا یو قانونی جرم دے. ٹول موٹر سائیکل چلاؤن کو تفاس دے چی دا ہیلمٹ استعمال پابندی سے کرے.
او درو پګس طرف باندې چلیږي ټول ډرایورانو ته خاص دی چې د لین ډیسپلین خیال وساتي چې کوم ډرایور حضرات سره لیسنس نشته نو هغوی دې ګاډي نه چلوي د کم عمر ماشومان دې ګاډي هم نه چلوي د لیسنس د جوړولو دپاره تاسو د ډی پي او آفس مردان سره رابطه کولی شئ مردان ټریفک پولیس به تاسو دپاره د لیسنس په جوړولو کې هر قسمه ممکن مدد کوي ټول کمرشل ګاډي ایک سیکٹر والا ہے سر